د مینا ټي وي چینل درنو کتونکو سلام ستړي مشي وخت مو بخیر ده. د سات خبر ټول کې تمو زمينه افغان هرکلی کوم. له جنرال موبین څخه زری موټر او د خیریه بنسټ جواز اخیستل شوی. پر طالب مشرتابه تر انتقاد وروسته طالبانو ته نږدې سرچینې وایي چې له موبین خان څخه زری موټر ساتونکي او د خیریه بنسټ د فعالیت جواز اخیستل شوی دی. سمی یوسفزی وایي د طالبانو د استخباراتو له لورې د موبین خان ټلیفونونه پلټل شوي، ډلیټ شوي پیغامونه یې بیرته ګرځول شوي او موندل شوي چې نوموړي په خپلمنځي واټساپ پیغامونو کې طالب مشرانو ته سپک الفاظ کارولي دي. هغه وویل همداراز د خیریه بنسټ لپاره په ټولو شوو خیراتونو کې هم هغه په پراخ فساد کړی دی. موبین خان د طالبانو تر واکمنېدو وروسته په لوګر کې د یو مفتش کور سیختن شو او کاروبار یې وغوړېده. بلوڅ میرمنې پر پاکستاني عسکرو ځانمرګي برید کړی دی. راپورونه وایي د بلوچستان په تربت کې د سومیا قلندرانی په نوم د بلوڅ بیلتون غوښتونکو غړو د پاکستان پولیسو پر موټر ځانمرګ برید کړی چې د پولیسو په وینا پکې یو پولیس وژل شوی او یوه ښځینه پولیسه ټپي شوې ده. پیښه پر کشمیر سړک رامنځته شوې ده. بلوس بیلتون غوښتونکو د بریدګرې دغه عکس خپور کړی او ادعا کوي چې پکې سپاره ټول پولیس یې له منځه وړي دي. هیبت الله خونزاده په افغانستان کې د مدرسو لپاره د 100,000 بستونو منظوري ورکړې ده. د طالبانو د پوهنې وزیر حبیب الله آغا نورستان ته په خپل سفر کې د وینا پر مهال دا څرګندونې کړې او زیاته کړې ده چې نورستان ولایت ته تر نورو ډیره برخه ورکړل شوې ده. نوموړي د نورو ولایتونو لپاره د بستونو د شمیر او څرنګوالي په اړه جزئیات نه دي وړاندې کړي، خو له خلکو یې غوښتي چې خپل بچي ښوونځي او مدرسو ته ولیږي. د پوهنې وزیر تر دې مخکې ویلي و چې هر ولایت کې به یوه لویه جهادي مدرسه جوړوي چې په بامیان، نورستان او پنجشیر کې دا ډول مدرسې پرانیستل شوي دي. دا په داسې حال کې ده چې د طالبانو له واکمنۍ راهیسې د ټول هیواد په کچه تر شپږم پورته د نجونو پر تعلیم بندیز وضع شوی او د دویم کال په رارسېدو هم په دې اړه ملت ته قانع کوونکی ځواب نه دی ورکړل شوی. د پوتین او پریګوژن لانجه واګنر ملیشو د روسیې ځینې پوځي مرکزونه ریپورټونه وایي واګنر ملیشو ادعا کړې چې د روسیې په جنوب کې یې د روستو په ښار ټول پوځي مرکزونه نیولي دي. د واګنر ګروپ مشر یوګنی پریګوژن د روسیې پوځ تورن کړی دی چې د ده د ملیشې پر کاروانونو ډزې کوي. د چیچنیا مشر رمضان قدیروف د یوګنی پریګوژن وسلوال بغاوت له شا د چړې گزار بللی دی. نوموړی وایي د ښاغلي پوتین د نننۍ وینا بشپړ ملاتړ کوي. په روسیه کې د بی بی سي خبریال سټیف روزنبرګ وایي که د مسکو په کوڅو کې نن وګرځي نو کراري ښکاري او خلک آرام دي. کرملین د واګنر اجیري ډلې د مشر د نیولو حکم صادر کړی. د جمعې په شپه په روسیه کې امنیتي تدابیر سخت شول او پر انټرنیټ هم محدودیتونه ولګول شول. د شنبې په سهار ناتایید شوو ویډیوګانو کې ښکارېده چې د واګنر ځواکونه د روسیې ښار روستوف ته ننوځي. یوه ویډیو ښایي چې په یونیفورم کې وسلوال کسان د یو حکومتي ودانۍ شاوخوا ګرځي. په سیمه کې د عامه ترانسپورټ ټول خدمات تر بلې خبرتیا پورې لغوه شوي دي. پاکستان د پولې هاخوا د ترهګرۍ د مخنیوي لپاره د امریکا او هند غوښتنه رد کړه. اسلام آباد د امریکا او هند هغه ګډه غوښتنه چې پاکستان دې د پولې هاخوا د ترهګرۍ د عاملونو پر ضد اقدام وکړي رد کړي او هغه یې غیر موجي یو اړخیز او تیرېستونکي وباله. د امریکا ولسمشر جو بایډن او د هغه صدر د امریکا ولسمشر جو بایډن او د هند صدر اعظم نریندرا مودی د پنځشنبې په ورځ د جون په 22مه د چنګاښ لومړۍ پاکستان ته خبرداری ورکړ چې دغه هیواد باید د هغو سخت دریځو پر وړاندې ودرېږي چې هند په نښه کوي. د پاکستان د بهرنیو چارو وزارت ویلي چې دا څرګندونې سیاسي انګیزه لري او هغه یې له ترهګرۍ سره په مبارزه کې له متحده ایالتونو سره د پاکستان نږدې همکارۍ ته په پام سره د حیرانتیا وړ بللي دي. د پاکستان د بهرنیو چارو وزارت په اعلامیه کې ویل شوي دا اعلامیه د متحده ایالتونو او هند ښي د ترهګرۍ د ماتولو لپاره د همکارۍ روحیه چې خورا اړینه ده د جیوپولیټیکي ملاحظاتو قرباني شوې. د پاکستان د بهرنیو چارو وزارت هند د ترهګرۍ ملاتړی دولت بللی چې معمولا د ترهګرۍ له پلمې استفاده کوي چې د بشري حقونو د سرغړونو څخه پام بل لور ته واړوي.
ترکیه څه باندې 200 افغان پناه غوښتونکي کابل ته وشړل. ترکی رسنیو اعلان وکړ چې د افغان کډوالو د ایستلو د بهیر په دوام د دغه هیواد له بېلابېلو ښارونو 229 نور کسان بیرته افغانستان ته شړل شوي دي. د ترکیې رسمي خبري اژانس اناتولیا په یوه راپور کې ویلي دي چې دغه پناه غوښتونکي په غیر قانوني توګه په ترکیه کې اوسېدل. ترکی چارواکو ویلي دي چې د ترکیې په ختیځ کې پروت د اګری په ښار کې د غیر قانوني پناه غوښتونکو د پیژندلو لړۍ دوام لري. تیر کال ترکیې 50,140 کډوال افغانستان ته استولي. وویل کېږي چې د روان کال له پیله تر اوسه په سلګونه افغانان چې د اوسېدو کره اسناد یې نه درلودل د ترکیې له بېلابېلو ښارونو څخه افغانستان ته شړل شوي دي. اوباما وایي د اوبتل 15 مسافر یونان کې له ډوبې شوې کښتۍ پیښې غوره ګڼل نابرابري ده. د امریکا پخوانی ولسمشر باراک اوباما وایي دا یوه نابرابري ده چې موږ د یو اوبتل 15 مسافر له هغه 200 کډوالو غوره ګڼو چې یونان کې په اوبو کې ډوب شوي دي. هغه د پنجشنبې په ورځ یوه غونډې ته د وینا پر مهال مخکې له دې چې د ټایټانیک کښتۍ پاتې شونو لیدلو لپاره د ورغلي اوبتل د مسافر وژل کېدل تایید شي وویل، موږ دعا کوو چې دغه خلک وژغورل شي، مګر حقیقت دا دی چې د 200 خلکو په پرتله د پیښې د اوبتل ورکېدو ته ډیر پام شوی دی. هغه همداراز ویلي، د نن ورځې دا دوه خبرونه د نابرابرۍ ستره کچه ښیي. د هغو شرایطو په اړه فکر وکړئ چې ناامید خلک دلته راځي او موږ هغوی له پامه غورځوو. په تیره میاشت کې د اوسپنې پټلۍ له لارې نږدې 258,000 ټنه انتقالات ترسره شوي دي. د اوسپنې پټلۍ اداره وایي چې تیره میاشت حیرتان اقنی او تورغونډۍ اوسپنې پټلیو له لارې 255,615 میټریک ټنه توکي لیږدول شوي دي. په یادو توکو کې 4,340 ټنه توکي صادر شوي دي. د افغانستان د اوسپنې پټلۍ ملي اداره وایي دوی د هرې ورځې په تیریدو د خپلو چارو د لا پراختیا او ښه والي لپاره هڅه کوي او موخه یې دا ده چې د هیواد سوداګرو ته ټول اړین امکانات برابر کړي او معیاري چوپړتیاوې وړاندې کړي. د تورخم بندر مسولین وایي چې هغه افغانانو ته په پیژند پاڼو افغان لوري ته د راتګ اجازه ورکړل شوه چې کوم چې د کوچني اختر وروسته بند پاتې دي. د دغه بندر کمیسار عصمت الله یعقوب وایي چې دوی د تورخم بندر اړوند د پاکستاني لوري له مسولینو سره د خبرو اترو او زیاتو هلو ځلو وروسته په دې وتوانېدل تر څو پاکستاني لوري قانع او هغه افغانان چې پاسپورټ نه لري په پیژند پاڼه تر اختر وروسته کولی شي یا د اختر ورځې کې کولی شي هیواد ته راشي. درنو کتونکو، د دې ساعت خبرې ټولګه تر همدې ځایه وه. تر بیا چې ستاسو په چوپړ کې حاضرېږم، د خدای په امان، خوشحاله ژوند ولرئ.